السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول درک روغ اوسئ. د جاواسکرپټ د کلاس 55مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ او تاسې نمبر میټرز باندې خبرې کوو. نو زه مخکې شپږ نمبر میټرز ما تاسو ته راټول کړي چې یو موږ سره نمبر دی، بل موږ سره پارسنټ دی، بل موږ سره فلوټ دی، هیڅ فاینایټ دی، موږ سره از انټیجر دی او ټو فکس دی. نن په دې ویډیو کې پر همدغه باندې کار کوو چې دا موږ جاواسکرپټ کې څه لپاره استعمالو او د دې موږ سره استعمال څه دی. نو زه ایډیټر ته او عملاً پر دغه باندې کار کوو، پریکټس کوو. نو لکه څنګه چې تاسو ګوري یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې ما د HTML بیسیک کوډ مې اخیستی، د هغې نه علاوه موږ سره سکرپټ ټیګ دی چې په دې کې به موږ خپل د جاواسکرپټ کوډ کوو. نو راځو لومړنی چې کوم میټډ دی موږ سره هغه نمبر په نوم دی. زه راځم یو ویریبل اخلم د A او دې کې زه سټور کوم 50. دغه 50 چې ما دې کې سټور کړی دا موږ سره یو نمبر نه بلکې دا موږ سره یو سټرینګ دی. که زه راشم دلته ډاکومنټ ډاټ رایټ ولیکم او په دې کې د A ویلیو پرنټ کړم، سیو یې کړم. تاسو ګورئ د موږ سره 50 پرنټ شو، خو دا موږ سره نمبر نه دی بلکې دا موږ سره انټیجر دی. ځکه دا موږ سره نمبر نه دی، که زه راشم دې سره لس نور جمع کړم، دا سیف کړم، نو تاسو ګورئ هغه دې سره جمع نه شو بلکې هغه دې سره کنکټینیټ شو. ولې؟ ځکه چې نمبر د نمبر سره جمع کیږي، نمبر د سټرینګ سره نه جمع کیږي. که چېرته موږ وغواړو چې دغه سټرینګ نمبر ته واړو نو د هغه لپاره موږ سره نمبر میټډ راځي چې موږ کولی شو د هغه په واسطه دغه سټرینګ چې موږ لیکلی دا نمبر ته کنورټ کړو. که دلته راشم یو بل ویریبل واخلم د نم په نوم باندې او دې کې خپل میټډ استعمال کړم چې نمبر کې به n تاسې غټ لیکئ او په دې کې خپل ویریبل پاس کړم A. اوس زه راشم دلته چې موږ مخکې A اخیستو دلته نم اخلم، ځکه دغه A ما راواخیستو د نمبر میټډ په واسطه چینج کړو یعنې کنورټ مې کړو نمبر او دلته موږ سره نم کې سټور شو. اوس که چېرته زه د نم سره لس جمع کړم او زه دا سیو کړم، تاسو ګوره چې موږ سره 50 په ځای 70 راغی، ځکه چې 50 موږ سره دلته موجود و، لس دې کور سره جمع شو 70 شو. جمع ولې شو؟ ځکه جمع شو چې دلته موږ سره اوس فی الحال په دلته کې صحیح د موږ سره سټرینګ موجود ده، خو دا سټرینګ موږ راواخیستو کنورټ هم کړو نمبر ته او دلته اوس موږ سره نمبر موجود دی، دا موږ دلته سره جمع کړم. همدا ډول که زه تاسو ته یو بل مثال درکړم د بولین ویریبل، بولین ډیټا ټایپ چې دی موږ سره هغه ټرو او فالس وي. د ټرو تر شا چې کوم لاجیک استعمال شوی هغه کې موږ سره 1 وي او د فالس چې کوم دی هغه موږ سره 0 وي. که چېرته زه راشم د ټرو عالم نو دلته موږ سره ټرو راځي، او که چېرته زه راشم ډایرکټ د A نه کوم ویلیو چې د هغه زه پرنټ کړم نو تاسې به ګورئ چې موږ سره ټرو پرنټ کېږي. خو که چېرته همدغه A زه راوالم نمبر ته کنورټ کړم او دلته راشم د نم ویلیو پرنټ کړم، تاسو ګورئ د موږ سره 1 پرنټ شو. ولې به 1 پرنټ شو؟ ځکه چې موږ دا ټرو راواغسته د نمبر میټډ په واسطه چینج هم کړو، نمبر ته کنورټ هم کړو، نو هغه موږ سره 1 پرنټ شو. که راشم د ټرو په ځای فالس ورته ولیکم، سیو یې کړم، تاسو ګورئ د موږ سره 0 پرنټ شو. نو نمبر چې کله موږ غواړو یو سټرینګ ویلیو نمبر ته کنورټ کړو د دې په واسطه ترسره کولی شو. بل موږ سره پارس انډ دی. پارس انډ هم موږ سره یو ویلیو راخلي انټیجر ته کنورټ کوي، او بل موږ سره پارس فلوټ دی چې دا هم موږ سره یو نمبر راخلي فلوټ ته کنورټ کوي. موږ سره نمبر دوه رقم دي چې موږ سره اشاریه دار نمبر دی، لکه دلته چې تاسو ته لیکم مثال 10.3. بل موږ سره چې کوم نمبر دی هغه ویداوټ اشاریه دی چې هغه د ډیسیمل ویداوټ ډیسیمل نمبر دی چې هغه موږ سره ثابت نمبر دی، لکه دا 10.3 دا موږ سره اشاریه دار نمبر دی چې ته ویل کېږي فلوټ. او لس چې دی موږ سره دا موږ سره ثابت نمبر دی چې ته انټیجر ویل کېږي. اوس که چېرته زه غواړم دغه اشاریه دار نمبر انټیجر ته کنورټ کړم یا د انټیجر نمبر راواخلم اشاریه دار ته کنورټ کړم، نو موږ دوه میټډ لرو چې یو موږ سره پارس انډ دی چې د پارس انډ په واسطه موږ کولی شو یو اشاریه دار نمبر انټیجر ته کنورټ کړو، بل موږ سره پارس فلوټ دی چې یو انټیجر نمبر موږ کولی شو اشاریه دار ته کنورټ کړو. څنګه به کوو؟ نو راځو دلته موږ سره ویریبل د نم په نوم شته، نمبر هم شته، نمبر نو سره ټکی اچوو او دلته ورته لیکو چې پارس انډ لیکو. نو تاسو ګورئ دلته موږ سره A کې چې موجود دی 10.3. که زه راشم د A ویلیو ډایرکټ پرنټ کړم او د دې ویریبل B ته واړوم، سیو یې کړم، نو تاسو ګورئ دلته موږ سره 10.3 پرنټ شو. خو زه داسې یو کار کول غواړم چې دلته موږ سره کوم اشارې راځي هغه دې ورسره نه راځي، یوازې دې موږ سره نمبر چې دی هغه پرنټ شي. د هغه لپاره موږ د پارس انډ څخه کار اخیستلی شو. که زه اوس راشم د دې نم ویلیو پرنټ کړم چې دلته موږ
پرسنټ استعمال کړل دلته به موږ د اشاره دار نمبر ختميږي او د دې چې کوم موږ سره ثابت ویلیو دی هغه به موږ سره پرینټ کیږي که زه راشم نم ته نم پرینټ کړم نو تاسو ګورئ چې د لسو څخه چې کوم اشاریه و هغه موږ سره ختم شو همدا ډول که زه راشم د دې پر ځای دا سټرینګ ته واړوم او سیو یې کړم نو تاسو ګورئ چې د موږ سره سټرینګ هم انټیجر ته کنورټ کوي او د دې چې کوم موږ سره ډیسیمل فارم وي هغه لري کوي یوازې موږ سره فکسډ ویلیو پرېږدي که زه راشم د دې پر ځای بل څه ولیکم مثال زه راځم دلته لیکم چې 18 ایج نو فی الحال د موږ سره مکمل یو سټرینګ دی چې په سر کې موږ سره 18 لیکل شوی دی او اخر کې موږ سره ایج دی خو دی به بیا هم خپل خواري کوي او دلته چې کوم نمبر دی لومړی پیدا کوي هغه به راخلي او دلته موږ سره ریټرن کوي که زه د دې نه مخکې 0 واچوم نو مخکې خو 0 سمانه نه لري که زه سیو کړم تاسو ګورئ هغه 0 به دی موږ سره نه پرینټ کوي خو که چېرته د همدغه نمبر نه مخکې زه بل سټرینګ واچوم مثال لیکم چې مای او دا سیو کړم نو تاسو ګورئ د موږ سره ان راغی ان مطلب چې دا ناٹ ا نمبر لند مطلب دا د موږ سره چې ناٹ ا نمبر ان معنا ناٹ ا نمبر یا دا موږ سره یو نمبر نه دی نو کله هم چې موږ غواړو یو سټرینګ انټیجر ته واړو او یا هم یو فلوټ انټیجر ته واړو ثابت ته واړو نو موږ به چیک کوو موږ به د پارس انټ له میتھډ څخه کار اخلو بل موږ سره پارس فلوټ دی زه دا کمنټ کوم بل چې موږ سره کوم میتھډ دی نو زه راځم لټ په نمبر په نوم باندې یو ویریبل اخلم بیا هم او نمبر لیکم ډاټ پارس انټ لیکم خو موږ کو فلوټ ورته لیکو فلوټ موږ سره جدا میتھډ دی اوس دلته تاسو ګورئ موږ سره په بی کې ثابت عدد موجود دی یعنی لس دی که چېرته راشم او دلته بی پاس کم نمبر پرینټ کوم تاسو ګورئ د موږ سره لس پرینټ کیږي خو کم دې سره راشم اشاره واچوم دا سیو کړم نو تاسو ګورئ چې موږ سره اوس 10.4 هم پرینټ شو نو کله هم چې موږ غواړو یو ویلیو د اشاریه سره پرینټ کو نو موږ کولای شو د فلوټ څخه کار واخلو پارس فلوټ که چېرته همدغه زه راواخلم سټرینګ ته کنورټ کړم یعنی ډبل کوټس کې والم سیو کړم نو بیا هم موږ سره دا فلوټ ته راځي او دا موږ سره پرینټ کیږي د سره موږ اپریشن هم تر سره کولای شو یا هم کولای شو د سره یو ویلیو جمع کړو یا هم کولای شو یو ویلیو ته منفي کړو او یا هم کولای شو ضرب تقسیم دا ټول پرې کولای شو ځکه چې کله موږ یو نمبر پارس انټ ته ورچو نو هغه موږ پارس فلوټ ته چو نو هغه موږ سره فلوټ ته وړي او فلوټ باندې موږ هر عملیه تر سره کولای شو همدا ډول کوم پارس انټ ته هم واچو هغه کې موږ کولای شو خپل عملیه تر سره کړو لکه څنګه چې موږ مخکې کار وکړل دراشم یو سټرینګ هم والم زه سیو کړم نو لمړی چې د کوم نمبر ترلاسه کوي هغه موږ سره ریټرن کوي نو دا موږ سره د پارس فلوټ او د پارس انټ خبره وه بل موږ سره از فینټ او از انټیجر دی که چېرته راشو دا نور زه لټوم یوازې خپل ویریبل پرېږدم نو زه راځم دلته ګورم چې آیا دغه نمبر چې دلته لیکل شوی دی دا موږ سره ویلډ نمبر دی که نه دی او یا هم دا موږ سره فینټ نمبر دی که نه دی فینټ نمبر مطلب چې د شمیرلو قابلیت ولري مثال زه راځم دلته نم اخلم او ورته وایم چې نمبر کې چې موږ سره کوم میتھډ دی د اس فینټ په نوم باندې هغه کال کوو او دې کې زه پاس کوم اوس که چېرته زه راشم او د نم ویلیو پرینټ کړم تاسو ګورئ دلته موږ سره فالس راځي فالس ولې راغی ځکه چې دا موږ سره یو صحیح نمبر نه دی ولې نه دی ځکه دا موږ سټرینګ اخیستی خو که چېرته زه راشم لس ورته ولیکم سیو یې کړم تاسو ګورئ دلته موږ سره ټرو راځي ټرو ځکه راځي چې دا موږ سره فینټ نمبر دی دا هم موږ سره لیګل نمبر دی او هم د شمیرلو قابلیت لري که زه راشم دلته منفي واچوم سیو یې کړم نو بیا هم موږ سره دا ټرو راځي او که چېرته زه راشم یو تاریخ ولیکم مثال 2006 او دویمه میاشت 23 تاریخ سیو کړم نو دا هم موږ سره ټرو راځي دا به ټرو کله دا موږ سره فالس راځي هغه به موږ سره فالس راځي چې یو نمبر موږ سره انفاینټ وي او یا هم هغه نمبر موږ سره لیګل نمبر نه وي که چېرته دا سټرینګ کوم نو دا موږ سره لیګل نمبر نه دی ځکه دا موږ سره سټرینګ دی نو دا به موږ سره شي فالس به راځي بل موږ سره از انټیجر دی از انټیجر کې موږ چک کوو چې کوم نمبر یا کوم ویلیو دلته راځي آیا هغه موږ سره یو نمبر دی که نه دی یو انټیجر دی که نه دی که چېرته زه راشم د فاینټ په ځای انټیجر ولیکم او زه دا سیو کړم تاسو ګورئ موږ سره ریزلټ کې فالس راغی فالس ځکه راغی چې دا موږ یو سټرینګ اخیستی او سټرینګ موږ سره انټیجر نه دی خو که چېرته ډایرکټ یو نمبر ولیکم سیو یې کړم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره ټرو راغی ټرو په دې راغی چې شل موږ سره اوس یو نمبر دی همدا ډول که دلته منفي هم ورکړو نو دلته به موږ سره جواب ټرو راځي ځکه منفي شل هم موږ سره یو انټیجر دی او که دلته راشم زه اشریه واچوم او سیو یې کړم نو بیا به موږ سره فالس راځي ځکه چې دا هم موږ سره انټیجر نه دی دا موږ سره فلوټ دی نو چې کله هم موږ غواړو د یو کنډیشن پر اساس یو کار تر سره کړو چې آیا دغه نمبر چې یا دغه ویلیو چې راځي هغه انټیجر دی که نه دی نو موږ د از انټیجر څخه کار اخلو او که چېرته د یو نمبر رقم ګورو چې آیا دا موږ سره فاینټ دی که نه دی نو موږ د از فاینټ څخه کار اخلو بل موږ سره ټو فیکس دی
که چېرته زه راشم دلته او یو عدد واخلم 10 اشاریه ورکم 2 4 5 6 8 9 داسې یو نمبر والم او زه راشم دلته د ا چې کوم ویلیو د هغه پرنټ کړم تاسو ګورئ موږ سره مکمل دا نمبر پرنټ کیږي. اوس زه غواړم چې د دې څخه هغه ویلیوز موږ سره د اشاریې نه وروسته پرنټ شي چې زه ورله تعداد ورکوم. نو زه راځم نمبر دلته چې د دې ورکولو طریقه د هغه موږ سره لږ جدا دی. تاسو به د خپل ویریبل چې کوم یو کې نمبر پروت دی هغه لیکي، هغه نو ته به ټکی اچوي او بیا به تاسو ورته لیکئ چې ټو فیکسډ به لیکئ او په دې کې به تاسو خپل تعداد ورکوي چې څومره تعداد نمبر تاسو د اشاریې نه خواته غواړئ. مثال درته 2 ورکوم او دلته راځم د نم ویلیو پرنټ کوم سیو. نو تاسو ګورئ چې اوس موږ سره یوازې 2 نمبر پرنټ شو. که چېرته زه راشم دلته او د 2 په ځای ورته 3 ولیکم سیو یې کړم نو تاسو ګورئ دلته موږ سره 3 ویلیوز پرنټ شو. که زه راشم دا 4 کړم سیو یې کړم دلته موږ سره 4 ویلیوز پرنټ شو. خو دلته چې تاسو دا نمبر ګورئ دا موږ سره هغه نمبر نه دی لیکل چې موږ سره لیکل شوی. لومړی خو سیده موږ سره 2 دی، دوی موږ سره صحیح دی 4 دی، درې موږ سره 15 دی، خو اخري چې کوم نمبر دی هغه موږ سره 9 دی او دلته موږ سره باید 6 وي. دا سی حساب دی. که زه راشم دلته 2 نمبر والم او زه دا سیو کړم تاسو به په اسانۍ سره زه پوه کړی شم. نو دلته موږ 2 نمبر اخیستي چې یو موږ سره 2 دی او بل موږ سره 4 دی. د دې پر ځای موږ سره 15 پرنټ شو. دا د دې ترشا خبره ده چې کله هم تاسو د تعداد ورکړئ ته 2 نمبر تاسو دلته پرنټ کوي. خو دریم نمبر ته هم دی ګوري. که چېرته دغه دریم نمبر 15 یا له 15 څخه زیات نو دې سره د یو جمع کوي. خو که 15 څخه کم نو په خپل حال پرېږدي. نو فی الحال دا ګورئ موږ سره 4 دی او 4 نه خواته دریم نمبر 15 دی. نو دلته ګورئ یو سره جمع شوی دلته موږ سره 15 راغی. کم دغه 15 4 کړم او سیو یې کړم تاسو ګورئ موږ سره 4 پرنټ شو. نو چې کله هم تاسو د عدد ورکوي د هغه نه وروسته یو عدد هغه 15 وي او یا له 15 څخه پورته وي نو دلته به تاسو سره چې کوم ویلیو د هغه به یو نمبر اضافه راځي او که چېرته کم وي نو کم راځي. که زه راشم دلته اوس بیرته او دا راواخلم شپږ کم سیو یې کړم تاسو ګورئ دا موږ سره 15 شو. نو په جاواسکرپټ کې دا موږ سره هغه مهم میټرز وو د نمبر چې زیات استعمالیږي. په دې هیله چې پر موضوع پوه شئ اوسئ. که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي څه وړاندیز وي تاسو کولی شئ ما له کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.